وسوځيږي. او زما پختون سربالای دا خرشا متعلق دا ویم چې خرشا ستا اپریشن بزکو تاسو ډتې لورې تفضل تت تت کې زدر تا کی کتی ویم چې زستا یو ځل می درته ویډیو درځم او تا ویل راشه. نو چې درلم نو بیا دې پرتوګ لړلې پرتوګ دې بیا ځړ کړو بیا دې کله ویل اف ای اے بوتلی وما او کله وې سو کله سو بل خبر زتا سو کوما چې دې خریشاتا او دا حرمونی چې کوم دا حرمونی حرمونی 7 حرمونی حرمونی 7 او دوشات داویم چې بے غیرتو دی ایف ای اے والا مفتو کی تاسو نو ڈبل روٹی اوخڑی دا دا حرمونی حرمونی 7 مفتو کی نچوڑ را نچوڑ کرلا. اصل کیس خود غلخان فاؤنڈیشن والا ہو دا خو غلخان شیرپاو فاؤنڈیشن والا کیس ہو تاسو مفتو کی راکا گلی مفتو کے دفتر ہوتا رکھا گلے نوٹس ہی خمات وہ سم میں لائوی کی نہیں ہے آدھی تاسو اصل کی رگڑا شوی دا دو طرح او خک کار تا اس طرح چکمو کو آگا بہترین کار دا غل خان شیرپاو فاؤنڈیشن والا نہ دے دی دیر خلق رسوا کرا دی دیر خلق دی دیر تیسی خلق پر لاہور کے ماں پسنا ہو لے گل چا اگو دا مور پلار وہ سا اگو تا پوس کئی اگو مور پلار لم آگے پتہ ہی نہ لگی دیتا ہوا ہے دے غل خان شیرپاو فاؤنڈیشن والا تا غالکان آغا کسان سشو تا چی پیسی ورکڑے ودر تا دیرا لی گلیو دا غو دا مور پلار نم دے پٹ دے دے زانو دا خبر ندے چی سمرا کسان دے ورکڑا صرف زمان دا پارا پاتی شو بلا خبر دا چی دے غل خان شیرپاو فاؤنڈیشن دے زمان دا پارا دا ڈبل روٹائی چی کمانا دا استعمال والا او دا دین مخکم استعمال کر دی سنگا چھے دے وہی کنا ایف آئی اے والا تا چھے دے ایف آئی اے والا پسے خبری کئی دے پولیس والا پسے خبری کئی نو دا شیخو با آغو مانا تا پوس کولو ما بولا جواب ور کولے اس کو زمان خیال لے دے حرمونی حرمونی 7 پا خپلا ثابت اکڑا چھے منگا ایف آئی اے والا بوتنی ناغا با بیلڈنگ کی ناسو او زمانت کڑی و تا خول دی ما دے مخامخ کرنا دسے یعنی زمان دیو مطمئن شوی زکا دی وہ سارمونی حرمونی 7 چی دا دیکھو دا در دا دنیا نو ہوا تا کنا دیتا دے غر کا پدیش ہوا چی دا دی کیس بدری میشتی سنور میشتی پس روزی زمان دا پارا بدی دی کیس دری سنور میشتی پس روزی دا کیس خود دا زمان دا گرفتاری کیس چی دے دا خو غلخان شیرپاو فاؤنڈیشن کیس کی ذرا غلے ہمون او دا هم هغه پیسې لګول دي چې زه اشتیاري کړم نوټس موټس نشتا آی جی پی تم نوټس ورکړی او سی سی پی او تم نوټس ورکړی دی زما په ایف آئی آر کې غټ غټ نمبر یې لیکلی دی بیا ایف آئی اے والا زما نمبر زما ایڈریس هغه چې کوم دی نو دی نه ورکړی دی دی خیستا دا شاهزادګۍ څه ده دا مردارا دا څخا بوینه کا حرمونی حرمونی 7 دا حرمی دا حرمنا دا حرمنا دا حرمونی حرمونی 7 چه دا دیو لے ورکڑے دی دیو بیادر اس تیزونو تا آخرت دا تیزونو وقت ندے حرمونی حرمونی 7 تاتم ویما دوشا تاتم ویما خریشا تاتم ویما او غل خان شیرپاو فاؤنڈیشن تاتم ویما دا قانون ستا دا پلار نو چتا استعمال کو دا زبردست سے چوچے کارما ما تپریخ ہے تا سٹول ما ڈیل در کڑے ہو زما چیزے اپریشن کو کنا زما دا پرش تب ڈیر ڈیر خلق تا خدا یو ڈبل روٹی کر ککڑا دا کی نہ دی کواڑا جوڑا کا خدا دی تبا برباد کا غل خان فاؤنڈیشن خپل کار دے استو دا پائے دبلی دا پاو کے لبارے دے پورا می خالا لگا غر کے سوک کرنا حرمونی حرمونی غر کا حرمونی ذہن کے دار آتا ہی دے زم پسر کیوں نہیں بولو زدہ دے حرمونی پسر کی نیم نہیں ولے شوی دا حرمونی حرمونی 7 و دوشا او خریشا پسر کی نیم نہیں ولے شوی زک نہیں ولے شوی ما نو زدہ دا غلخان فاؤنڈیشن نغدو گیر کڑے ہم نغدو
او دی ڈبل روټو غیر کړم دا ڈبل روټي هغه کم وخت نو ورکې لګیا دی ستاسو پیسې بچی راتلی چرته بتلی هم په دې بلګې دی زما یو لس ورځې جیل په 400 مردان جیل کې دا چای سار کړې وم دا هغه دا دا چې ګورو دی ته ورګه چې راوې بس چې ما سره سشته مو کنه خدای شته نشته پیسې را سره نو هغه زرو زرو نوټو نو پینځه پینځه دا بورې بورې وسره ډکې دي دې چوانول سره دا مسکین غونت مخې چې نیولې دې سره اوس دې ما ته وای چې تل اور د اصل راغله ته خیبر پښتونخوا کې ول ناراضي نو دې کمکلی او بورې بورې دا خرشا او دا حرمونی حرمونی سیون چې دا دې ته وایا دا بل اوس درغله په نو تاریخ باندې دا زه تیراته تلوم دا څنګه تیراته تلوم کلندی کوتل کیوما خوب په خبر کیوما پاغنر بغار او ما نه لس لکه کسانو هغه وکړه تا ته دا پته نه لګی زه په خبر تر اعظم کنه ته و تختې دي بدنام دی ایف آئی اے کړل او ایف آئی اے تا چې کم کړ دے آغا تاسو خیال دے چې ته به ویډیو جوړه کی او بس ډیلیټ به کی او ختمه بشي ایف آئی اے والا تا سائبر کرائم والا چې ته ویلی چې دا ڈیلیٹ کا نو تا دا ایف آئی اے سائبر کرائم والا ته دا پته نشته چې زسته ته ناستې ما زه خو ستا د سیکنډ سیکنډ نه خبرې کما دا کار د ایف آئی اے والا دی الله تعالی چې ما نه کوم کار نه لګیا دی هغه هغه کار نه کوم چې دا ایجنسیا نه کوي زبردست یو شی وخم هغه دا چې دې خزې ته وایا چې ته کوم وخت کې اړه خړې کنه اوم نه نه خبرې کما ته چې د سحر روټۍ خوري ستانه خبرې کما ته چې باثروم د زیو سمره ټیزونه چې دا غې نو زه خبرې کما سپایې شی ما نه پټ دې ولني وره وس یو خېستا خو دې شه درته ورو هغه ستا مینوال دی کنه اغا تما تا یو پینزه زله تا تپوس کړی دی د حکومت نه چې زه د حکومت نه دا تپوس کوم چې دا سوپ دی دا پولیس کې دی دا ایف آئی اے کې دی که دا سرکاري سړی دی دا خو دې راته وښی او که نه نو زمونږ د تپوس وشي نو ګوره هغه پلارانو د ما نه موبایل اخیستی دی صحیح ده هغو ته ټول ریکارډ معلوم دی چې ما څه ویل دي تا ته د وینا ضرورت نه زو کې ما هو ته پته ولګې چې زو سو کې ما ولې چې هغه کې ما ټول ډیټیل ورکړې چې یو سیمپل پاکستاني یم بیا د سیمپل پاکستاني او ساده پاکستاني زور ګورم چې تا لا څه وې چې زو ګډې ما ستا هر رک سره جوختې ما واورا دا ستا الفاظ دي خام دا خپل الفاظ دي واورا یو کار خو چې دی وشي کنه نو ته خو یو کار وکړه ته خو موږ له سره او خیا کنه چې څه موږ ته خو میلو شي ستا د اړخه پس خو تصویرانه خو نه کیږي چې ته مو ته وایې بس 50000 روپۍ وایې او کله مې ورک اورډینګ لري ته خو سره ولې کنه موږ به یقین وکړو چې یاره خبره ده صحیح ده اوس موږ ته څه بدل او دې چې ته رښتیا وایې کنه دروغ ده ورسپو دا ورکړه خو چې دا خواسي ګپې ما دا مورې ده یو ځل در باندې بیا ورم چې دا غوګونه ستاسو کولاو شي او دې خریشات او خریشا دا صد کال مخکې میسج نه دی ستا د کور ټول ریکارډینګ ما سره پروت دی ټول ته چې چرته ګرځې دا غیر ریکارډینګ هم را سره دی ټیزنې او ستا نسل ما ته معلوم دی یو ځلې بیا واوري چې دې ته پته ولګي چې یاره زه څه په میره کې نه یم ناست دا واوره 500000 روپۍ راولېږه خو چې دی وشي کنه نو ته خو یو کار وکړه ته خو موږ له سره او خیا کنه چې څه موږ ته خو میلو شي ستا د اړخه پس خو تصویرانه خو نه کیږي چې ته مو ته وایې 50000 روپۍ وایې او کله مې ورک اورډینګ لري ته خو سره ولې کنه موږ به یقین وکړو چې یاره خبره ده صحیح ده اوس موږ ته څه پته ده او دې چې ته رښتیا وایې که دروغ ده ورسپو ده ورکړه خو چې دا خواسي ګپې ما دا د خلکو نه موږ نه غوړي راغواړي دا نو خو دا د مینوال دی دې چې وی مینوالو اے مینوالو زه دې ته نه وایم زه دې خپل مینوالو دې مینوال دی واوره دا بدل دا مینوارو ته سوې دا به توکا کوی شي دا او چاپلار مر دې مونږه تم زوکاله ورته زر مونږ سره را دي توکا صحیح ده دا دا او چاپلار سلوړ زره نمړي نو د دوه کال مخکې مړ دې نه دا پرونه بل پرونه مړ شوی دې او دا غول دا نن کوي لګیا دا دا مردارا زناکارا دا لکان را غواړي په موبایلونو په پیسو باندې دینه ته پوسوکا چې دا میسج ما دا څنګه راغی
زده زه خبر شوم د دینه او تخره نه تر چا سره خبرم نه کې